السلام علیکم ملګرو. نن ما تاسو ته نوې غزل راوړی دی او دا زما خپل لیک دی، زه تاسو سره شیر کوم. لومبی شعر دی وایي چې جانانا زما د شونډو نه لفظونه اخله، جانانا زما د شونډو نه لفظونه اخله، جامونه ړنګوه د شرابو نه ګوټونه اخله. او وایي چې ګلونه مړاوي شو مالیار کې نشته اخلاص، اور پورې په دې چمن کا ته خوندونه اخله. او بل شعر دی وایي چې اوس به زما په وطن کې څه امن شي پاتې، اوس به زما په وطن کې څه امن شي پاتې، ستا ورور زما دښمن شو ته اړخونه اخله. او نه به شي ودان په مینه ای د بدو نیته، نه به شي ودان په مینه ای د بدو نیته، ښه نیت لره هر چاته او سازونه اخله. او نه به شي ودان په مینه ای د بدو نیته، ښه نیت لره هر چاته او سازونه اخله. او نه کوم روزګار د بې ایمانه وګړو سره، نه کوم روزګار د بې ایمانه وګړو سره، زه په خپله شتمن یم او ته ښارونه اخله. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ، الله په امان.